د ظالم بچی خدای خبر چې سخره ستانه خوړو خطا کیږي نه ما پسې زر رشتہ رونیګه اسې نه پلار مې بل چاله ورکی نه داسې خبره مکوا هر سب ټیک شي چې دې ټوپک لدی شپېلې یو طرف تکاکا چې سو کم نه خنه شي وشته د څنګه چل دی بچا د ټوپک خوده نه خنولی د دې خدا شپېلې کګه ده دا خو ما نه دی وشته دا خو په خپل ولګیدو ابا چا راشه غرور د لوشتو دا سم تر پولیس ځان سره کی او په مشتاق په لال شي دا کور د انسپکټر ته پروي باسا مشتاق چې دا کور راولي نو هغه ته وای کور زه تاسو ته خبره کوم دا لږ زمانه نه دی لګیدلې صرف ټوپک زماو دس په بل چا کړی دی ما ته قانون مخایا په دې کلی کې زمانه بل غټ وکیل نشته چې ټوپک ستا نو جرم وستا دی انسپکټر صاحب دې خپل حراست کې واخلې بیا هغه پولیسو لګي او مشتاق ګاډي کې واچوي او جیل ته یې بوځي ستاسو خاوند زموږ هلک ویشتی دی دی به اوس جیل کې پروت دی چې هغې څنګه لاړ شي نو د مشتاق ښځه او لور ډېر پریشانه شي اوس پسه کو لورې پلار خو یې درله بوتلو اوس خو څوک شتم نه چې پلار له دې ضمانت وکړي ته فکر مه کوه مورې چاته به ووایو لاړ به شي راسره نو چاته به وایو لورې دلته خو خلک صرف خواسړو ته ناست دي مورې ما ته څوک معلوم دي بس هغه پسې به لاړه شم هغه به راسره ضمانت له لاړ شي ته کور کینه بس زه زر راځم د دې جینۍ په ذهن کې هغه لکي کم سره چې دا ملاویږي نو دا هغه پسې لاړه شي دا چې هغه ځای ته لاړه شي نو هغه هلک هلته نه وي الا سم څه شو هغه خو به روزانه راتلو نن ولې نه دی راغلی دا څنګه چل دی دې ته پته نه وي چې زما پلار کم هلک ویشتی دی هغه هم سم دی نو دا واپس لاړه شي بل طرف ته اسیم اسپتال کې پروتی او ټول کور والے ډیر پریشان ناست دي او ډاکټر صاحب زما زوی بچ خودی کنه او د خطرې پکې سنشتا کولې د مټ نهار پاروته دا تاسو هیڅ فکر مکوه بس پټې ور لکو بیا یې بوزه د سړی څوک دی چا چې زما ورور ویشتی دی ما ته وښایه دنه به زه دا مردکي خلاص کړم نه جنګ جګړو ته ضرورت نشته هغه مونږ جیل ته ور اچولی دی هیڅ قسمه غلط حرکت ونه کړي بیا دا خان خپل ورور سره ناست دی او ورته وایي خام جدلی تا سوې چې د دې سړي او لور وه تا ولیده څنګه وه او بای جانه پیغله لورې ده ولې خیر شه مړه ما وي د دښمنو نه څه نه جوړېږي او بل دا سړی غریب هم دی نو ما یو بل سوچ وکړو څه سوچ بای جانه ما وي زموږ د مشرې زوی له څوکه سم لور نه ورکوي نو بس روغه کې به ورته د دې جینې شرط کېدو او دا به ترې وغواړو نو بای جانه هغه به دې خبرې ته راضام شي که نه نو بس ورته ووایا چې یا دا جینې راکا او یا دشمنی ته غاړه کېدا غریب سړی دی وبیریږي او رضا بشي غم مکوه ټیک ده بای جانه زه به جیل ته ورشم او خبره به ورسره وکم بیا د خان د ارور لاړ شي جیل ته او مشتاق سره خبره وکي ګوره مشره دا لک موږ ته ډېر نیازبین دی د هغه پلار وایي زه روغه بیخي نه کوم او ډېر زیات درته غوسه دی نه وروره زه خو ځان له غریب سړی یم زما په کور کې زما ښځه او لور یوازې دي په ما رحم وکې او ما د دې جیل نه خلاص کې داسې خبره ده چې ما ورور ته ستا دپاره ډېر مینت وکړو ولې چې ما هلته ستا لور او ښځه ولیدل خو زما ورور روغه کې یو شرط کېښودو خو درته منظوره یې نه ووایه څه شرط دی جي ما ته هر څه منظور دي ته به په دې روغه کې زموږ مشري هلک له دا خپله لور ورکې هله به درسره زما ورور روغه کوي او که داسې نه کې نو بیا کینه ټول عمر جیل کې دا څه وی وروره دا خو دې راته ډېر ګران شرط کې خودو خو زه بیا به م زه خپلې ښځې سره ړومبې سلا وکم بیا به تاسو ته ووایم بل طرف ته د مشتاق ښځه ډېره خپه ناست یي ولې چې هغې ډېر لاچاره یي نو دې کې مشتاق کور ته راشي خذ ذر اغلم الا مشتاق تراغلی مون خو ته به ټول عمر جیل کی او بس راغلم اغي زما ضمانت پخپل وکو زه شکر ته مشتاق چې ته کور تراغلی کني زه خو ډیره پریشانم بیا
بیا چې دی دن نکینی نو خذ ورته وی خنو تعالی غی ضمانت ولی وکو ته څنګه د جیل نه اخلاص کړي زل را اخلاص شوی نیم خذی بس مال الیکشن مولت راکو اغي ماته دروغ د پاره یو شرط کې خودو وې زمونږ مشر دوی خپل لور راکا او کدا سه نکې نو بیا به واپس جیل ته راځي دا سوې مشتاکه د دې مشرې زوی بسنګي زمونږ خو ته یو لور ده بس کو هر څنګه خذي ولت دې لنجې نه ځان خلاصول دي واسه مالدار خلک دي لور به ورکر راچ کوي ټیک ته مشتاکه خو زبړم به ته لور نه تاسو کوم تاسو بغیر سلام مونږ ته پیسې نه شو کولی دې دا خبرې کوي ولت ورته لور پکړکې کې ولاړې او د دې خبر یوری دی هو زمانه د قربانی ساروی جوړی زم چې اسن ته ویم دا جنې او پیر بیا غزې تراشی کم زیک جدا اسن سره ملاویږي ولته اسن نه دا ولی دا سم وسولی ناراضی دلتا جوړې غم ما سره تش ټایم پاس کو ما سره دوکا وکړه د دې جنې امید ختم شي او دا مایوسه کور ته لاړ شي زمانہ قسمت ولې دومره خراب دی یو طرف تر سراسم دوکا وکړه او بل طرف تر نمور او پلار د قربانی ساروی جوړی زه چرته لاړ شم دا جنې ځان سره سوچ کوي چې دې کې مور راشي لورې ما تا ته یو ضروری خبره کوله ما ته پته د مور چې ته ما د سویل غواړي ما ستاو د پاپا خبرې اورېدلې دي بس ما ته ستاسو هر فیصله منظوره ده باقی چې څه زما قسمت دی دا جنې هار ومني او غیل د فیصلې حق ورکی شاب زوی زر خشا چې ضرور واده کې د ډانس وکي ورور لم در لجینې وکړه د خیره خدا سوای دا جینې څوک ته ماته مخای کنه سار لبه وې نزویا د خیره سار لې نکادا بس ته زر ټیک شا اسیم ضرور پرشت ډیر خوشاله شي خدا ورته پته نه چې هغه جینې څوک ده بیا دا جینې خپل یو ملګری کرا راشي او هغه ته هر څه وای خو تا سره ډیر زیاتی او شو زینب تا خو ما ته د دې باره کې څه نه وویلې بس تا هر څه اچانک وشو اسیم عمرا سره دوکه وکړه اوسړو په نظر ناراضي ولې ته د اسیم نه خبر شوې نه یې سه هغه خو په کولې لګېدلې د دوه ورځې هسپتال کې و ادا سوې زینب چې دا ووري نو ډېره پریشانه شي بیا دا ولګي او خپل مور ته خبر وکي اوس پکې سنه کیږي لورې اوس ته پلار چې به کړی دا سار له دې نکاح د ځان تیار ساته اوس ته پلار له لانجه مګوره دا ولې څه چل دی څه مسله ده لور دې د دې رښتې نه انکارې شوه وایي زه نه کوم دې الک سره نکاح داسې خبره ده لورې چې بس په ما رحم مکا که ما ژوندې غواړې نو بیا دې رښتې ته غاړه کېږده او که ما ټول عمر په جیل کې غواړې نو بیا ستا خوښه ده زینب یو پیره بیا د پلار مخکې غلی او بې وسه پاتې شي پس ابا باندې دا غی نکای نو دا خان خپل چمچی ته وای ور شالکا اسیم ته आवाज وکا چې هغه راشي چې دا نکاح شروع کو ټیک ده خان اسیم د نن خپل کمره کې پروتي چې دا نوکر ورپسې راشي سه به خان دی غواړي وای راشه چې مونږه دا نکاح شروع کو خټیک د زچې زو خدا را ته وای چې دا خلک سوق دی دا رشته چې چا سره کړی دا چې دا غته چې وشته وي دا غلور ده روغه کې ور سره پدې جنې فیصله وشو خدا سوي تر ازه اسیم چې دا ووري نو ډیر پریشان شي زو استادی بس دا نکاح شروع کا اسیم باغه پورې راشي مولا چې څنګه نکاح شروع کی نو اسیم ور لرو رسی ودرېګا استادی دا رشته ز نه منم ولې زوی تا ته سم مسله ده بابا دا هغه جنې ده کوم چې زما د ډېر وخت نه خوښه وه خو ما تاسو د پدې وجه نه شو ویلې چې زما نه مخکې دا بل رورو غلی شه ګستاخه ستا تومره جرأت چې ته زما په حق ډاکه وخې دا ستا حق نه دی بلکې زما حق دی ډاکه خو پته وخې درته ویم غلی شه ګورې که یو خبره دې بل وکړه نو خبر درلې نه په ما چخ کته کالکا کني زه به دې د هر څه نه کم شاب دې زین ازا دا سیم رور ته ما چخ کته کی او دا غوینه غوسه لاړ شي
کینه زویا پدی جنې کوم ستا قسمت دی بیا سیمل تکینی او غمولا ورل نکاو تړي ګرانو کتونکو کو ویډیو مخه شوی نو لایک کې او چینل ضرور سبسکرایب کړئ رامنانا.